خان بابا د ایسای او د طالبانو د لیبل په مونږ ورس تر ورځ پخیږي د دې په حق له تاسو څه وایي د ایسای او طالبانو لیبل ورس تر ورځ په مونږ پخیږي شیروز خان اول خو مونږ د چا ډوډۍ نه خورو د چا د کوره مونږ ته نه راځي که داسې سوی که نه نو ښکاره به هم ویلي وو چې یاره آو بالکل مونږ یو ملګري پلانې دینګړې هر څه چې وو دویمه خبره دا ده چې مونږ زما په خیال چې ایسای سره کار کولو ته تیار یو بلکې د پاکستان ټولو ادارو سره کار کولو ته تیار یو دا قتل غواړي چې هغوی مونږ سره تیار دي او که نه ځکه چې مونږ په پښتنه خاوره د پښتو پښتون د اولنی حق خبره کوو نو دلته کې لږ دغه راځي نور خو زما په خیال چې زمونږ چا سره دشمنی نشته دی او بیا د ملک اداري دي د ملک ادارو سره به زمونږ څه دغوي مونږ هغوی ته هغوی دپاره په زړه کې عزت لرو یو اداره ده د ملک اداره ده غټه اداره ده ټول ادارې مونږ دپاره عزتمندی دي او هغوی زما په خیال چې هم زمونږ سره دشمنی نشته دی چې یاره مونږ په کانو ولي یا مونږ چې دی نو مونږ سره مونږ هیڅ بیسه چې دی مونږ سره دغه شروع کړي نو دا سیزونه خو به خیر دغه وي که چېرته داسې سوی نو مونږ د چا نه زما په خیال چې دا خبره مونږ په ټوله ولې مونږ په ښکاره ولې دا کار کو نه شو کولی خو بده مرغه یو چې یو کار تا کې نه وي او پتا خلک بیا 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 درته پینو هغه دا هغوی خپله مسله ده مونږ که چېرته مونږ د بل په نظریه د بل په سوچ یا د بل په دغه باندې تلی شوی نو مونږ ته د ځان ته د تحریک جوړولو اړو ضرورت نه وو مونږ په خپل سوچ په خپل فکر په خپل طریقه باندې روان یو په خپله تګلاره روان یو مونږ که زمونږ د فکر سره سو قبلی مونږ سره کار کوي یا مونږ ځان سره یو کوي مونږ په سر سترګو د هغې سره کار کولو ته تیار یو او هغه څه دی په پښتنه خاوره د پښتو پښتون د اولنی حق دی کې چا سره دغه نه کوو او زما په خیال چې زمونږ سره به د دې خلکو اختلاف هم صرف هم دومره وي چې په دې پښتنه خاوره د پښتو پښتون د اولنی حق دا خبره پرېږدي که هغه د ملک اداري وي او که د ملک پاټیانی وي که د ملک تنظیمونه وي که هغه د امونه تر اباسینه څومره تحریکونه تنظیمونه دي مونږ سره قوران دي که نه که هغه اداري دي قوران دي که نه مونږ سره په دې ټکي وران دي نور مونږ خو نه چاته کنزل کړي دي نه مو چا سره چاته بدرد ویلي دي دا یو خبره کوم چې په پښتنه خبره اورنی حق د پښتو او پښتون دی په ټولو وسایلو سرکاري چوکو نو کرو اورنی حق د پښتو او پښتون دی اوس که په دې نظریې په دې دغه مونږ څوک قبلی مونږ سره څوک کار کول غواړي یا مونږ ځان سره دغه کول غواړي په سر سترګو مونږ خو خوشحالیږو نو دا خبره چې یاره مونږ ایسای ته کار کوو زما په خیال چې ایسای مونږ د ایسای دغه نه یو خلاف نه یو که مونږ د دې فکر سره هغې قبلی په سر سترګو مونږ چې دی مونږ غواړو چې هغوی سره کار وکړو په یو ځای باندې د پښتون قوم د یووالي دپاره امن دپاره پرمختګ دپاره په پښتنه خاوره د پښتو پښتون د اولنی حق دپاره که د پاکستان یو اداره مونږ سره په دې کې مرسته کوي ملګرتیا کوي واه سبحان الله دا خو به ډېره ښکلې خبره وي نو مونږ به که داسې سوی که نه نو مونږ به په ټوله ولې یاره مونږ له د چا د کوره خو نه راځي او نه د چا د کوره خورو مونږ به ښه ښکاره وي خو بده مرغه الله دې دغه خلکو ته د نیکې ہدایت وکړي چې یاره هغوی په زړه کې دا دغه راشي چې یاره دا خلک چې دی نو دومره مخلص دي د خپل قوم سره د خپل قوم د اولنی حق سره نو زموږ مرستیال شي مونږ خو په سر سترګو مونږ خو چې دی نو د هغوی عزت کوو او الله دې نور هم عزتمند کړي پاتې شو خبره د طالبانو نو زمونږ مسلمانان پښتانه رونه دي زما ذاتی سوچ چې دی نو د هغوی سره ډېر نږدې دی په دغه لحاظ سره په مسلمانۍ په لحاظ سره د پښتو سره لږ تړلي خلک دي نو په سر سترګو چې دی نو زه د هغوی سره هغه
کار ته تیار ما دغه ته تیار ما موږ د پاره غس زما په خیال چې خلک به وي دا غوی به مفادات وي دغه به وي چې د نیشنل پارٹی کی چې کوم پختون دی بس هغه پختون دی باقی ټول پښتانه نه دي یا د غنی سره چې کوم پښتانه ولاړ دی هغه پښتانه دي باقی پښتانه نه دي دا به خلک وي خو پختون خو پختون دی یاره که هغه ښه دی او که بد دی خو دا سوچ د دې خلکو لږ دغه دی ځکه چې ما ته پته ده چې په راتلونکي وخت کې به طالبان زما سرمرانیږي وجوهات څه دي چې په پښتانه خاوره د پښتو پښتون اولنې حق دا خبره چې ده کنه دا به هم چې دی نو ما د پاره د هغوی سره دغه دورانې سبب جوړیږي ځکه چې زه د نړیوال دستور مطابق په پښتانه خاوره د پښتو پښتون د اولنې حق ثابتولو هغه مشن لرم ما د پاره غنی او طالب کې سفر نشته دی که چرته غنی وایي چې یاره په پښتانه خاوره د اولنې حق د پښتو پښتون دی زما د سر تاج دی طالب باندې زه څه کوم که چرته طالب وایي چې په پښتانه خاوره اولنې حق د پښتو پښتون دی زما د سر تاج دی زه خو عمان خبره شوه که نه چې دامونه تر باسینه څومره ادارې څومره پارټیانې څومره تحریکونه چې دي که هغه په دې خبره ما سره کانې کیږي چې په پښتانه خاوره اولنې حق د نړیوال دستور مطابق بر یاد ساتئ د نړیوال دستور مطابق په پښتانه خاوره اولنې حق د پښتو پښتون دی زما د سر تاج دی زما زد زار ما خو که نه دغه کیسه وي مونږ خو خوار په دې یو که نه چې د مسلمانۍ په نوم باندې مونږ نه زمونږ ژبه هغه زمونږ چې دی نو دود دستور اغستلی کیږي زمونږ چې دی نو هغه پرمختګ اغستلی کیږي او مونږ نه عربیان جوړول غواړي بل خوا بل طرف ته چې دی نو د ترقۍ په نوم باندې چې دی نو د لیبرلز یا د دغه چې دي سیکولر چې دي هغه زمونږ نه زمونږ ژبه جامه دا سیزونه اغستل غواړي ما ته وایي چې یاره که تعلیم کې نو ته به په پردۍ ژبه کې په پردۍ جامه کې کې نو زه خو دواړو طرفه ته خوار یم زه خو چې دی نو مسله ماته دا ده چې زه د طالب نه دغه یم که د اسلام په نوم باندې هغه زمانه عربي جوړی زه به خلاف یم که د ترقۍ په نوم باندې لیبرل او سیکولر مانه چې دی نو انګریز جوړی بل سره نه جوړی زه به خلاف یم او زما دغه شی چې دی دا د دې خلکو زړه ته نه پروزي نو زه چې دی نو هر چا سره د زړه د کومي او پټوم به نه بیا چې کوم کنه ښکاره به کومه د زړه د کومي کار کولو ته تیار یم که هغه زما د دې فکر مطابق ما سره هغه ملګرتیا کول غواړي زما کار قبلول غواړي په سر سترګو الله مخاد لره الله پاک.